سلام او درناوی تاسو د سولې پروګرام ګورئ. زه زمریلی اباسینیم. سوله د افغانستان او د افغانستان د خلکو یوه غوښتنه نه بلکې یوه اړتیا ده. هغه ډول چې اکسیجن دی دغه ډول اوس په افغانستان کې سولې ته اړتیا د لا ډېرېدو په حال کې ده. د ولایتونو په شمول د نامنیو رپورټونه د هره ورځې سلسله او سناریو ده. اوس هم په پلازمینه کابل کې د یو شمیر ولسوالیو د نامنیو په هکله او د طالبانو ترڅنګ د داعش د تحرکاتو رپورټونه ترلاسه کیږي. د کابل د خاک جبار، شکردره، پغمان او دغه راست سروبي ولسوالۍ له تر ټولو نامنه ولسوالۍ بلل کیږي او په ورته وخت کې پلازمینه کابل کې هم وخت نا وخته بریدونه دوام لري. په ورته حالات کې د ورځو کې د هدفي او زنځیروي وژنو لړۍ هم پلازمینه کابل تر یوې بلې اندېښنې لاندې راوستی دی او هره ورځ څو چسپکي ماینونه یوه عادي مسله ګرځېدله. یوازې نن څلورو بېلابېلو مواردو کې دغه پیښه شوې ده چې په یوه کې په کارتیناو سیمه کې د افغانستان د دفاع وزارت یو ډګروال هم ژوند له لاسه ورکړی دی. د نورو تلفاتو ترڅنګ دا چې اوس جګړه شدت مومي اړتیا هم د سولې لپاره زیاتیږي، خو د سولې په برخه کې په ځانګړې توګه بین الافغاني مذاکراتو پر وړاندې پرمختګ په اړه چندان نوي مسایل نشته. د مشورې لپاره لویه جرګه راوغوښتل شوه، خو د دغې جرګې پریکړې که څه هم ولسمشر غني ویل د دوی د لارې نقشه به وي او په ځانګړې توګه د طالب بندیانو د آزادۍ جنجالي مسله هغه څه و چې دې جرګې پریکړه وکړه. ولسمشر ویل تطبیقوي به یې، حکم یې هم ورکړ، اتیا یې خوشې شو، 320 نوره په زندانونو کې دي. استرالیا او فرانسه او دغه راز د پردې تر شا نور هېوادونه دي چې د دغو بندیانو په هکله خپل ملاحظات لري، ټینګار کوي د دوی سرتیري چې وژلي دي دوی یې نه پرېږدي چې آزاد شي. بل لور ته د افغانستان ولسمشر هم په دې مورد چندان خوشبین نه دی. په کراتو یې له نړیوالو رسنیو سره په خبرو کې ویلي دي چې د دې بندیانو آزادي به د افغانستان او نړۍ لپاره ګواښونکي موارد له ځانه سره ولري، په ځانګړې توګه د اروپا او دغه راز انګلستان لپاره. هغه په خپلو خبرو کې دا هم ویلي دي چې د مخدره توکو سیلاب به اروپا او انګلستان ته ورسیږي. دا مسایل په داسې حال کې روان دي چې په کور دننه د سولې اړتیا او د بین الافغاني مذاکراتو غوښتنې شدت اخلي او د جګړې د پراختیا او د کورنۍ جګړې د احتمالي پیلېدو په هکله هم اندېښنې ورځ تر بلې د زیاتېدو په حال کې دي. که څه هم اوس تقریبا په افغانستان کې جګړه کورنیو اړخونو، طالبانو او دغه راز افغان دولت ځواکونو پورې تړاو موندلی دی او محدوده شوې ده، خواته امریکایي لوری یا د وتو په حال کې دي. زرګونه سرتیري وویستل او دغه راز د ټرمپ ټینګار پر دې دی چې په بیړه به دوی خپل ټول سرتیري کورونو ته ولیږي. په دې هکله چې د بین الافغاني مذاکراتو اړتیا څومره ده، غوښتنې څه دي، په دې رپورټ کې وګورئ. د مشورتي لویې جرګې د پریکړې وروسته تمه وه چې 400 طالب زندانیان به خوشي شي او د سولې عملي خبرې به پیل شي، خو لیدل کیږي چې دغه بهیر ځنډیدلی او د هرې ورځې په تیریدو د نویو ستونزو د رابرسره کیدو رپورټونه ورکول کیږي. طالبانو ته نږدې سرچینې وایي چې حکومت د مشورتي لویې جرګې پریکړه تر اوسه بابېزه ګڼلې او طالبان د افغانانو د خپلمنځي خبرو پیلېدو ته په تمه دي. حکومت باید خپل جواب د جرګې د غوښتنې ووایي. لویه جرګه چې دوی راوغوښتله د هغه په دې نسبت راوغوښتل چې پریکړه وکړي، هغو پریکړه وکړي چې بندیان خلاص او اشرف غني دا کاغذ پورته کوي، ویولې چې اوس ماته لار پیدا شوه چې بندیان خلاص کړو. چا نه کړه خلاص باید چې د لویې جرګې د سپکاوي وجه دوی ووایي. د مصالحې عالي شورا بیا وایي چې حکومت د مشورتي لویې جرګې د پریکړو له مخې د پاتې طالب زندانیانو خوشې کولو ته ژمن دی، خو حکومت له طالبان هم غواړي چې د سولې خبرو لپاره عملي ګامونه پورته کړي. حکومت افغانستان تعهد سپرده که 400 زندانی را که لوی جرگه فیصله کرد او را رها بسازه. حکم رهایی زندانیان هم رئیس جمهور امضا کرده. حال مربوط طالبا میشه، طالبا هم باید اقداماتی را بکنه. دولت افغانستان تبادله زندانیان و اسرا را به شکل پیش میبره که توقع مردم افغانستان در قطنامه لوی جرگه مشورتی را برآورده بسازه. از بود حقوقی و عدلی روی درخواست شما را از کشورها مبنی بر عدم رهایی شما را اندک از زندانیان بحث جریان داره.
د افغانانو خپل منځي خبرې په داسې حال کې ځنډېدلي چې یو شمېر هیوادونه د ځینو طالب زندانیانو له خوشي کېدو سره مخالفت ښیي او وایي چې هغه طالبان باید خوشي نه شي چې د دوی سرتیري وژلي دي. دا هغه څه دي چې د سولې په برخه کې د دولت وزارت د مسؤلینو په وینا د دغه بهیر لپاره یې ځینې ستونزې راولاړې کړي دي. راسره په لیکه درې میلمانه دي. د افغانستان د نجات لارې عالي شورا رئیس سید اکبر آغا له پلازمینې کابل، مهراب الدین صافی چې د کاپیسا پخوانی والی پات شوی او سیاسي چارو تحلیل هم کوي، دا هم له پلازمینې کابل راسره دی. د پوهنتون استاد سید مصطفی مرتضوی به هم په دې بحث کې چې تر اوسه و متاسفانه اړیکه یې پرې شوې ده، زموږ همکاران هڅه کوي هغوی هم راسره واصل کړي. درې واړو ته ډېر ښه راغلاست وایم، ډېره زیاته مننه کوو. بحث به آغا صاحب تاسو سره پیل کړو. د پردې تر شا اصلي مسایل څه دي چې هر څه ځنډوي؟ بسم الله الرحمن الرحیم، سلامونه تاسو ته او ستاسو دوه میلمنو ته او ستاسو اورېدونکو ته وایي. دا خو واضح حقیقت دی چې په افغانستان کې لکه تاسو چې مخکې وویله چې صلحه هغه اړینه ده او صلحه داسې دي لکه اکسیجن انسان ته، او افغانان ته نن صلحه اکسیجن ګرځېدلې ده او د دوی د حیات یو ذریعه ده. نو دا چې اوس دلته اوس افغانان د ډېره وخته څه یو عادت دوی کې شته چې هغه هر څوک دا خودخواهي او خودبیني هغه په افغانانو کې ډېره ده، تر اندازې زیاته ډېره ده. خو البته اوس یوه لار پاته ده چې خودخواهي او خودبیني ده. نو د دې دپاره زما فکر باندې یګانه د دواړو طرفو څخه غوښتنه دا ده چې د سولې دپاره قرباني ورکول شي. لکه تاسو چې وویله د بنجانو خبره د جرګې فیصله وه، د بنجانو خبره خلاصه شي او د طالبانو صدا خواهش، لکه تاسو چې وویل چې طالبان وایي چې د سولې په باب باندې مثبت ګامونه واخلي. نو زما فکر باندې دا دواړه هغه خبرې دي چې هغه د ټولو افغانانو په اتفاق باندې په دې باندې اتفاق دي او په دې باندې متفق دي افغانان. نو اوس دلته داسې یو شی شته چې هغه اوس د بنجانو موضوع لکه جرګې چې خلاصه کړله هغه تر اوسه پورې لا ینحله پاته ده. نو د دې جواب او د دې خبره چې ده لکه ما د مخم ما دغه تشکر شوی دا په حکومت پورې اړه لري چې د دې جواب دوی ووایي، دا جرګې ته اول ووایي چې جرګې ته دوی داسې وعده ورکړې وه چې موږ په درې ورځې کې موږ سره طالبانو وعده کړې ده چې د بنجانو تر خلاصون وروسته به موږ درې ورځې وروسته تیار یو دې ته چې بین الافغاني مذاکرات په کې دا خپله ولسمشر اشرف غني جرګې ته دا خبره وکړه. نو زما فکر باندې نو اوس چې هغه څه دا درېمه هفته شروع ده یا به پرې کېږي چې د جرګې پریکړه شوې ده او هغه تر اوسه پورې عمل شوې نه ده. آغا صاحب، یو دغه ظاهري مسایل دي چې تاسو ورته اشاره درلوده، خو یو د پردې تر شا مسایل دي. ولسمشر چې حکم ورکړه ډېر په دې باور دی او په مجالسو کې کابل کې بحثونه دا کېږي چې ولسمشر بې اختیاره شوی دی ځینو مسایلو کې. اوس اساسي پوښتنه دا رامنځته کېږي، هغه اصل بحثونه چې د پردې تر شا کېږي چې فرمایشونه ورکول کېږي، لکه دوه مسایل روښانه شو چې هغې په هکله فرانسې او استرالیا خپلې اعلامیې خپرې کړې چې دوی ویل هغه شپږ طالبان چې دواړو هیوادونو سرتیري وژلي دي دوی به نه خوشي کوي، خو درې سوه شل نور یې لا په زندانونو کې دي چې دا لړۍ هم اوس درېدلې ده او په مطلق ډول په ټپه درېدلې ده. پردې تر شا څه دي؟ څوک څه وایي په دې هکله؟ ولسمشر مجبوریت څه دی؟ زه په دې کې یو خبره کوم چې هغه خارجان په دې کې ملامتیا د خارجانو ډېره بولم په دې نسبت باندې چې دا میکانیزم تر اوسه پورې چې جریان لري، که د توافقنامې امضا وه او که د بجانو خلاصون وه او که بین الافغاني مذاکرات ته رسیدګي ده، دا د خارجانو او طالبانو ترمنځ میکانیزم و. خو خارجان چې یو دوه کاره دوی وکړله چې هغه زما فکر باندې په دوی باندې دا ټپ دی او دا د دې څه دغه شان چې دا اوس موږ وینو دا راپورته شوه. یو دا و چې دوی اتشکم د خپل ځان دپاره د توافقنامې دپاره اووه ورځې وکړي، کاشکې دوی د اتشکم تمدید کړي وای چې د ملت نیوکې بیا په طالبانو باندې نه وای چې دا دغه طالبانو مثلا هغه د اتش بس نه کوي، دوی اتشکم تمدید کړي وای دلته په دا ملت باندې اوسایم راغلی وای. دوهمه خبره دا وه چې خارجانو د طالبانو سره مسولانه پریکړه وکړه چې لس ورځې وروسته به بنجان خلاصېږي، په لس ورځې کې لس ورځې وروسته به بین الافغاني مذاکرات شروع کېږي.
خدا دواره خبرې دوی لا حل پرې شولې دا چې ولې پرې شولې زما خپل تحلیل د سیدی چې دوی دا غوښته چې افغانانو کې دواره طرف شي یو طرف یې طالبان دی البته یو طرف یې حکومت دی دواره بدنام کې په دې باندې چې په دې کې د صلح او د مذاکراتو د جوړښت استعداد نشته نو دا یوګانه استعداد چې دی هغه په مشکې دی نو سبا خارجان چې دا دواره بدنام که خارجان براولاریږي په موږ باندې به یو تحمیلي داسې حکومت راولي چې هغه به د دوی د نظر او د فکر سره مطابق وي خرید پړید حکومت به راولي نو هغه زما فکر باندې یو تحلیل خود ما دا دی چې د خارجانو خبره ده دوهمه خبره ده چې اوس دا هم خارجان دي د خارجانو ملګري دي چې دوی په استرالیا کې ناست دي وایي چې دا زموږ خلک چې وژلي دي هغه سړی دي نه خلاصېږي یا په فرانسه کې ناست دي دلته امریکایانو یوه پرېکړه وکړه دوی د امریکایانو په اشاره باندې دلته افغانستان ته راغلي وه نن بیا راولاړېږي د امریکایانو پرېکړه نه مني دا دوه معناوې لري یوه معنا دا لري چې دوی به افغانستان د سیالي مرکز ګرځوي د امریکایانو سره چې مثلا د امریکایانو دوی سره وعدې به کړې وي او دوی چې راوستلي وه دوی به خپل حق غواړي په دې کې خو به بیا هم امریکایانو دوی د قطر په مذاکراتو کې ورسره شریک نه کړل امریکایان کوشش تدې کوي چې په افغانستان کې یو څه ناڅه خپل لاس ولري او نور خارجیان چې دي هغه شاته کې زما فکر باندې دوی دا په دغه وجه باندې دوی دا خپله خبره کوي کنه اوس راځو دې ته چې دوی خو دلته الواو ویشلو ته نه و راغلي نه منظرې و میلې ته راغلي و دوی خو د دې دپاره افغانستان ته راغلي و چې دلته جنګ کوي دلته چې دا خطارې دوی رسولي دي دا اوس په کندار و په هلمند و په روزګان کې چې دغه خلکو لکه استرالیا و فرانسې و دغه چې دا جمهوري مړي وکړل او خلک یې دغه کړه په ودو په نورو نورو کې دا خساره به بیا د چا سره موږ اخلو دا خساره دوی ولې بیا نه ورکوي دوی راولاړېږي د یوه بندي او دوه بندي په سر باندې دونې دوی مشکل جوړېږي چې د افغانانو کې دا جنګ هم نور پسې اوږدوي او غذایي نو زما فکر باندې دا خبره وایي چې نه رئیس جمهور ومني دغه نور نه امریکایان ومني نه طالبان ومني نه ملت ومني دې خلکو ته جواب ورکړي افغانان سره مجبور دي افغانان به سره ولاړېږي که حکومت دیم د افغانستان حکومت دی که طالب دیم افغانۍ دي دوی به راولاړېږي خپل په مابین کې به یو داسې فیصله سره کوي چې جوړې ته او روغې ته سر ورسېږي ځکه آینده لري لیکن د دې خارجانو سره موږ څه آینده لرو د دې څه مراد کوو د دې باید چې هیڅوک مراد ونه کړي ډېره مننه آقا صاحب مرتضوی صاحب تا او زمانی که آقای صافی آمده میشه این مسئله با شما محول میکنیم مسائل پس پرده که سناریوی جنگ و صلح افغانستان را امروز شکل میده از کدام جوانب و زوایا شما میبینه؟ تشکر بسم الله الرحمن الرحیم با عرض سلام ادب خدمت شما خدمت مهمانان برنامه شما آقا صاحب و صافی صاحب و خدمت بیننده های عزیز برنامه تلویزیون وزین آریانا نیوز و کارمندان تکنیکی و فنی برنامه شما ببینین که حکومت افغانستان و هم طرف مقابل که تحریک طالبا هستن اون چیزی که من فکر میکنم در ارتباط با قضیه صلح کدام سناریوی خاص را اینا ندارن یعنی آجندای خاص یا آجندای مشخصی که در ارتباط با صلح داشته باشه متاسفانه که تا به حال را هر دو طرف درگیر ندارن این یک بحث است بحث دیگه که وجود داره از اون چیزی که معلوم است قرائن و شواهدی که تا به حال را معلوم است که قضایای گفتمان صلح هر روز به تاخیر میفته هر دو طرف تا به حال را بیشتر از این که آجندای صلح داشته باشه آجندای گفتمان داشته باشه آجندای ادامه جنگ آجندای ادامه خشونت های بی سابقه را در افغانستان نشان میده که اینها دارن و الا مشخص است که آقای رئیس جمهور، آقای اشرف غنی و آقای دکتر عبدالله رئیس شورای عالی مصالح افغانستان اینا اعلان کردن که ما جرگه مشورتی رو که برگزار میکنیم بعد از دایر شدن و خاتمه پیدا کردن جرگه مشورتی سه روز بعد بدون کدام موانع، بدون کدام چالش آغاز گفتمان بین الافغانی شروع میشه اما متاسفانه شما ببینین که گفتمان بین الافغانی در سه روز بعد از ختم جرگه مشورتی صورت نگرفت این نشان میده که تا به حال را هر دو طرف آجنده اینها ادامه دادن جنگ و ادامه خشونت است هزار در افغانستان امنیتی وضعیت په تیر په هوا چپو که هم مخابراتی ستونزې هغه څه دي چې د نامعلومو دلایلو له مخې
د هر ورځې په تیریدو سره کمزوري کیږي. په هر حالات ورزو تخنیکي همکاران لکه څرنګه چې راته وایي چې دوی به ستونزه له صافي صاحب سره حل کوي. آغا صاحب، بیرته تاسو ته درګرځم. کله چې سفارشونه په داسې حال کې چې د امریکا او طالبان ترمنځ هغه بهرنی اړخ چې د افغانستان د سولې او د جګړې و، هغه د یو توافق په نتیجه کې بالاخره ټول ته څرګند شو تر ډېره حده پورې، او په هغې کې موارد هم دواړو لورو پورې چې په هغې کې امریکا، جمع نټو، د دوی متحدین او ائتلافیان چې افغانستان ته راغلي وو، دا ټول راتلی شي. خو د بین الافغاني مذاکراتو اړخ دویمه اجنډا وه د افغانستان د سولې لپاره. کله چې په دې مسله کې راغلو، کله حکومت تورن و او اوس هم دی چې دوی په یو ډول غواړي دا پروسه تخریب کړي، یا مثلا غواړي دوی په یو نه یو شکل باندې خپل 15 کاله پوره کړي، دې ته ورته نورې څرګندونې بیا ولیدل شو. لکه هغه ډول چې په بحث کې یادونه وشوه چې مثلا تقریبا حالو بین الافغاني مذاکرات باید پیل شوی وای، ډاکټر عبدالله، ولسمشر غني او پخواني ولسمشر حامد کرزي درې وړو ویل څو ورځو کې به بین الافغاني مذاکرات پیل شي. خوست کاری چې بهرني اړخونه موجود دي، که واقعا بهرنیان دومره ښکېل دي، لا هم ځینې مسایل دي چې دوی د افغانانو ترمنځ په مسایلو کې ځان ښکېلوي او د پردې تر شا فرمایشونه ورکوي او تغییروي موضوعات، فکر کوئ چې بین الافغاني مذاکرات به رښتیا بین الافغاني وي؟ یو خدا و چې دا ډېره ښه خبره وه چې د بندیانو موضوع هغه د اعتماد سازي دپاره و، هغه دوی وده کړله و، هغه دوی ډېر ښه ابتکار کړی و. البته دا چې بیا طالب 15 زره بندیان او د حکومت 1000 بندیان، دا دوې وجوې په دې کې. یو دا و چې طالب بندیان ډېر و د حکومت سره، او د حکومت بندیان چې و د طالب سره لږ و. دوهمه خبره دا و چې دوی یو اندازه طالب حکومت نړېدلی و، خارجیان ورنړولی و، دلته د هغه په دې باندې بل حکومت راوستلی و. دوی ډېر مرات دې کوي چې دا طالب یو اندازه خوشحاله کړي په دې باندې، دا مرات پکښې کوو. دوه مرات د خبره په مجموع کې دا و چې دا د اعتماد سازۍ دپاره یو ذریعه و، دا ډېره ښه خبره وه. خاصتي خبره راغله دې ته چې بین الافغاني مذاکرات دي د طالبانو د افغانستان د حکومت ترمنځ چې دواړه طرف افغانان دي. زما فکر باندې دلته یو شی شته چې هغه زما خپل تحلیل دی چې دلته دا کم میکانیزم چې دوی جوړ کړی و، دا یا اجمالي و یا ناقص و. مثلا په دې کې هغه د ملت خبره نه راغلې، یا د ثالث بالخیر خبره نه راغلې. یعنی دا په دنیا کې رواج دی چې د دوو خلکو ترمنځ عداوت وي، خامخا یو درېیم سړي ته ضرورت وي چې هغه د دوی په مابینځ کې درېیم ګړیتوب وکړي، منځګړیتوب وکړي. نو دلته دوی هغه خبره نه وه پکښې راوړې چې منځګړیتوب د دوی تر مابینځ څوک کوي. خو لکه ما چې مخکې وویل چې خارجیانو د دې کوشش روان کړی دی چې دا منځګړیتوب دوی وکړي. تاسې ولیدله چې دلته یو څو شپې د مخه یو د فکر خونې په نامه باندې خارجیانو یو دغه اعلان کوي چې دغه شاته دوه درې ملک وه، اروپایي ملکونه وه، هغه هم د دې دپاره منځته راوړله چې دا دوه کاله په پروژه واخیستل سوې وه چې دوی د بین الافغاني مذاکرات چې دي هغه دوی خپل په لاس کې واخلي او بل چاته ورنه کې. خو په ارامه ارامه باندې فکر خودي په نامه و، کار بیا د دوی په لاس کې و، دا یو پروژه و، پروسه نه وه. او افغانستان کار چې دی هغه په پروسو باندې خلاصېږي، په پروژه باندې نه خلاصېږي. نو دغه مشکل چې و یا د اجمال په نسبت باندې چې دوی هلته د خپل میکانیزم اجمالي دغه کې ښه تفصیل نه و، یا د نقصان په وجه باندې چې دا قصدن داسې یو میکانیزم جوړ کړي چې بین الافغاني مذاکرات چې دي هغه دوی مبهم دغه کړي و. خو زه دونې خبره هم کوم چې دغه د بندیانو خبره لکه ما چې د مخه وویله چې دا مبهم وه، دا چې ماته معلومېږي موږ د یو چا سره کښېناستو چې هغه د مجلس خلک وه د خارجیانو سره چې په هغه طالبانو سره دوی په مجلس کې وه، هغو وختې دا پیشبیني کوله یا پیشګویي کوله چې دا د بندیانو موضوع چې ده هغه به یو مشکل بیا ایجادوي. لکه څنګه چې دوی دا قصدن دا کار کوي، زما فکر باندې داسې معلومېده چې دا یو قصدي کار و. کاشکې دا نه وای. خو اوس رانو دې ته چې اوس د افغانانو ته اوس داسې مناسب دی چې دوی قبل تر دې چې د طالب د حکومت ترمنځ یو میکانیزم جوړېږي، مخکې تر هغه طالبان هم په دې سوچ کې سي چې د افغانانو ته چې عام خاموش اکثریت دی، حکومت هم په دې کې سي چې خاموش اکثریت ضرورت شته
چې هغه په بین الافغاني مذاکراتو کې حصہ واخی نو ما فکر باندې بیا په بین الافغاني مذاکرات هم کامیاب شي ول نه کچیر د طالب سرم دا فکر نه وي او د حکومت سرم دا فکر نه وي د فکر کوم چې دا بین الافغاني مذاکرات ته یا رسیدګی نه وسی او که رسیدګی وسی ما هغه بیا په دغه حالاتو باندې د دې په مابین کې ډیر مشکلات هم ایجاد شي بیا به دغه ولس په دغه سي مظلومیت په حالات کې لکه وس چې مروینو چې ولس کې وس نور د دنیا او سلا نسته چې دوی او سلا وکیا وضعیت ډیر خراب دی په داسې حالاتو کې به وي بیا به مجبور کیږي چې ولس به بیا خپل یو عکس العمل ښکاره کوي. صافی صاحب تاسو ته درګرځم، د پردې تر شا مسایل د افغانستان په بښنې سره قضایاو کې تل ډیر زیات مهم وو. اوس چې کله موږ راځو بین الافغاني مذاکراتو باندې تم کیږو ډیر مسایل یاد شو تاسو واورېدل، ستاسو له نظره اساسي مسایل څه دي شاته چې هغه کولی شي سناریو ته تغییر ورکړي او په ورته حالات کې هغه پریکړه چې حتی ولسمشر یې کوي یعنی حکومت یې کوي وننګوي یا تغییر ورکړي؟ مننه، زه فکر کوم چې یو خدا وایو چې دا یو څلوېښت کلنه جګړه ده، د څلوېښتو کالو یو مشکل دی. فکر کوم چې داسې ستونزې به په منځ کې راځي او مذاکراتو پیل لکه چې لس ورځې موږ او تاسې ته معلومه ده چې پس د همغه تفاهم نه چې د امریکایانو او د طالبانو تر منځ وشو، متاسفانه بنا پر بعضې دلایلو باندې چې مهمې د بندیانو خلاصونو دا وځنډې د تقریبا میاشتې ونیولې او اوس لکه ټوله مسله پاتې ده د درې سوه شل بندیانو پورې چې هغه متاسفانه چې یو تعداد ملکونه لکه فرانسا او یا استرالیا یا نور ملکونه چې دی ادعا کوي چې د دې سرتیری د دې طالبانو د شپږ کسانو په واسطه وژل شوي دي. زه تاسو ته ووایم چې زه په کاپیسا کې څلور نیم کاله والی ومه، هلته د فرانسویانو تقریبا نظامي قوتونه میشت وو چې فکر کوم چې اضافت پنځه ویشت تر دېرشو پورې سرتیری د دی په دغه تقریبا جنګونو کې مړه شوه. نو آیا په هغه وخت کې داسې دا خبرې ولې دومره مقصد مطرح نه شوې چې نن چې د سولې خبرې نږدې کېږي بین الافغاني مذاکرات پیل کېږي نو داسې مسایل وځي لکه استریا انتقاد یا همدغسې د فرانسویانو یا د نورو؟ زه فکر کوم چې دا به یو سلسله مفادات چې دغه ملکونه په دې مسله کې لري شاید د هغې دپاره داسې مسایل په ډاګه شوي دي. په کار ده چې امریکا یعنې چې یو طرف د قضیې دی او همداراز طالبان بل طرف ته د قضیې وو چې دی هغه تفاهم نامه سره لاسلیک کړې ده، بهتره ده چې دې مسایلو ته باید دی هم پام وکړي او د افغانانو دپاره نو دا مذاکرات یعنی فکر کوي جناب صافی صاحب فکر کوي چې دوی واقعا وایي هغه بریدونه چې د افغان امنیتي ځواکونو په یونیفورم کې په فرانسوي او دغه راز استرالیایي سرتیرو شي اوس دوی دا ادعا کوي، آیا کوم داسې هیواد شته دی چې د طالبانو لخوا سرتیری نه وي وژل شوي؟ دلته خو طالبان لخوا بسته بیزونه او د دوی پایګاوې یا هډې هم په نښه شوي دي، زیاتره مواردو کې لسګونو کسانو ته هم تلفات اوښتي او ډېر هیوادونه دي چې تقریبا ټولو تلفات ورکړي دي او همدا طالبانو. نو یعنی په دې معنا ده چې اوس طالبانو سره دوی سوله ونه کړي ځکه د دوی سرتیری وژلي، هغه ډول چې آغا صاحب وویلی خو دوی خو همدلته الوا توضیح کولو ته نه وو راغلي، دغه منطق څومره کیدلی شي باور وړ وګرځي چې واقعا اصلي مسله دی دا وي چې دوی زموږ سرتیری وژلي دي؟ زما په اند زه فکر کوم چې خیر دا خو د هر ملک حق دی چې هغه خپل د اتباعو یعنی پوښتنه وکړي دفاع وکړي دې کې هېڅ شک نشته، اما زه دا وایم چې زه هم همعقیده یم په دې باندې چې یوازې په دې جګړه کې فکر کوم چې یوازې فرانسا او استرالیا ښکیل نه وه او دې کې اضافه د پنځه دېرش ملکونو جمع ایالات متحده امریکا وه چې پرست مقابل کې یا فرض که دلته په جګړه کې وو. نو دلته خو ډېر سرتیری د دې ملکونو وژل شوي دي او مهم اړخ دا دی چې په دې ملک کې موږ ګورو چې ډېر افغانان ملکیان شهیدان شوي دي،
زمنګ ډیر تاسیسات خراب شوی دی. مقصد دا ده چې متاسفانه چې دې ته هیڅ پام نه دی ګرځولی، او اوس چې من د سولې خوا ته روان یو، اوس چې هغه حساس وخت رسیدلی چې اوس افغانان هیله لري چې باید دا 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 جنگ نور ختم شي، او باید دلته د سولې دغه مذاکرات دواړو طرفونو چې هغه واقعا افغانان دي، دواړه طرفه طالبان او حکومت یا سیاسیون، نو بهتره دا ده چې په دغه وخت کې فکر کوم چې داسې پلمی او بانی باید دا مذاکرات ونه زندوي. او صافی صاحب، د حکومت خود مختاری یو ځل بیا تر کومه حده پورې ننګول کیږي؟ د دوی پریکړې او هغه ډول چې نه یوازې ولسمشر غنی د دوی غوښتنو ته مثبت ځواب وایي او پروسه دا دی ځنډیږي، بلکې دوی ته لا نور هم د وضعیت په هکله وایي چې ګوره که دا طالبان خوش شو نو بیا ستاسو په وطنو کې څه وکړه، مسؤلیت یې ستاسو په غاړه، بیا په ورته حالت کې وایي مخدره توکو سیلاب به راشي اروپا ته. دا څرګندونې د ولسمشر غنی او هاخوا ته د دې هیوادونو تازه دغه رامنځته کیدونکي څرګندونې او موقفونه تاسو څنګه ګورئ؟ یعنی فکر نه کوئ چې په دننه حکومت کې ځینې کړۍ هڅه کوي د ولسمشر غنی تر مشرۍ لاندې چې بهرنیو هیوادونو کې داسې لابي وکړي چې بالاخره د دې بندیانو د خوشي کېدو مخه ونیسي، بین الافغاني مذاکرات نهایت پیل نه شي؟ ما فکر کوم چې تاسو ته همدا عرض وکړ چې دا ډېر یو حساس مرحله ده. زه فکر کوم چې کوم ځای پورې چې د دولت پورې مربوطه کېږي، دولت همیش فکر کوم چې په دې مسله کې انعطاف کړی دی. دولت لکه 15,000 بندیان چې دا مسله وځنډول شوه، فکر کوم چې د هر طرف نه که تاسو په یاد وي چې همدغه غربي هیوادونه وو، خارجي هیوادونه وو چې دی ویلی چې ولې دا اوس تفاهم لیک شوی دی اما تر اوسه بندیان نه خوشي کیږي. نو دولت خو تاسو ګوري چې دغه 4,600 بندیانې په همدغه نیوکو باندې، یعنی چې د هر طرف ته کیدل، دا یې خوشي کړل. او اما په یو چوکاټ کې ښه به دا نه وایي چې دغه مذاکراتو کې د افغانستان دولت هم ونډه درلودلی. دوی باید صحیح وایي دغه د 13 میاشتې مذاکرات د خلیلزاد او د امریکایانو، خو متاسفانه هغه ونه شوه. اما دولت بیا هم فکر کوم چې هغه خپل سهم یا خپل هغه اخلاص ښیي دې مسئلې ته. نو اوس حاضر دی چې تاسو وګورئ چې 3,200 کسان د کنج کنج د افغانستان نه ټول شوه، دولت د هغې نه خپل پریکړه واغسته، مشروعیت یې واغسته چې دا بندیان باید دام خوشي شي. مګر اوس ګورو چې من یعنی دولت، زه فکر کوم چې دولت چې دا کوم دی ته د عواقبو خبره کوي د دې بندیانو د خوشي کولو، نو دا خوشایند فکر کوم چې د دولت د طرفه یو خبرداری وي چې فرض که دا خلک بیا هم جنگ ته لاړ شي او بیا شاید کوم مشکل ایجاد شي. اما تر ډېره حده فکر کوم چې زما په آن دولت ډېر معتقد دی په دې مسله باندې، او دا ده چې دوی ولاړ دي چې باید سوله وشي، باید مذاکرات پیل شي، او دا کوم خنډونه چې ایجادیږي فکر کوم چې دا خنډونه باید نه وي. نو هیله مندي دا ده چې باید دواړه طرفونه، که څه هغه طالبان دي که هغه دولت دی، باید مذاکراتو په لاره کې چې کوم خنډونه دي باید دا خنډونه لری کړي. ټول همدا وایي چې باید لری کړي او باید سولې ته ورسیږو. جناب صافی صاحب، خو اساسا اوس څه مسایل دي چې نه پرېږدي دغه اهدافو ته افغانانو رسیږي؟ په هر حال په دې موضوعاتو وتم شو، منندوی یم راسره پاتې شئ درې واړه لیدونکو د ما اخلو، تاسې هم راسره ملتیا وکړئ. راغلاست هم یو د سولې د مذاکراتو او بیا په ځانګړې توګه بین الافغاني خبرو اترو مذاکراتو پر څرنګوالي باندې. آقای مرتضوي، آغاز بس با شما در این بخش از برنامه. آن چیزی که خیلی مهم بود، مردم افغانستان حتی متوقع بود پارسال، به یاد دارم که زمزمه از این بود که توافق میان ایالات متحده آمریکا و طالبان نهایی شده و به زودی مذاکرات بین الافغانی آغاز خواهند شد، ولی بعدش انتخابات، سپس هم مسائلی که بر تشکیل چگونگی حکومت بود و همچنان تنش هایی که در اینجا به وجود آمد،
فرافگنی های خیلی زیاد را به وجود آورد و تشکیل ساخت. حالا امروز هم که بیش از 5.5 ماه وقت میگذره از تشکیل حکومت، از امضای توافقنامه دوها، ولی هنوز هم مشکلات خیلی زیاد را میبینیم. در حقیقت آیا پروسه، حالا که ما میگیم حکومت باید این کار را بکنه و طالبان چه کارهایی را میتونه بکنه تا مذاکرات میان افغان ها آغاز شود، واقعا مسائل مربوط میشه به افغان ها یا هنوز هم به ما محول نشده و این خارجی هاست که مشکلات ایجاد میکنه و مسائل پس پرده قرار گرفته؟ خب ببینین که اولا نفس همی توافقنامه را که آمریکا امضا کرده است با طالبان این دقیقا اشتباه است و یقینا تا به حال هم که حکومت افغانستان در انزوا بوده است، حال هم معلوم میشه که حکومت افغانستان در انزوا است و خاطر از اینکه آجندای حکومت معلوم نیست و این یقینی است که اگر گفتمان پریر خواشینه سرا چه بیا هم مرتضوی سب لکه سرنگ چه دو دوی پاینا انترنت کمزوره و دوی ارد شل چه بحر رو زی او از دست موقعیت پا لطه که و چه و کولیشی بونگ سر خبری و که پر حالات و نتوانید و بیا هم پا کومه نکته که انترنت پریشو و بیا هم حد سکور سر پر لیکشی. آقا سب حقات سه چه مهم دی در افغانان لپاره سوله پا دی طول پویگی طول همداوی چه باید خندونه لریشی باید پیل شی در مذاکره ترسو حال تا پا اساسی موضوعات و بحثوشی لکه در اطلون که افغانستان برخلیک در نظام جوڑک پا اساسی قانون بندی کم موارد دی هر یوی جلا بحثونه لری لوی جرگه بجوریگی در بند دوام کانفرانس بجوریگی او هر یوی دیر اگده اجنداوی دی خموگ لپده بوختی چه زین حوادون فرمایشون را کوی یا بندیان داسی جنجالی دی دان خوشی کو تاسی ولی دل چه صد پاسا سلور زرا و شپک سوای خوش شل دریس و شل اوز پراته دی او طالبان هم همده مسئله تا شدت ور کوی چه دا خوشی نشی و پورا نکی دا 15 زرا نو مذاکرات نپیل و طالبان چه کوی دی مسئله سرا چوم را مسئولانه برخورد کوی که چره دوی دی مسئولیت احساس لری؟ از ما فکر باندی دلتا دا طالبان و تنگار د دې زما خپل تحلیلي خبره ده چې د دې تحلیل کوم تنگار په دې باندې لکه اوس موږ یو طرف ته وګورو د افغانستان حکومت چې دا اوس په دوه درې طرفه باندې روان دي تر اوسني حالاتو پورې موږ رول لیدل چې په افغانستان په حکومت کې د سولې په باب باندې یو دریز نه دی معلوم سوی د سولې مصالحې شورا جوړه سوله او هغه هم خپله تر اوسه پورې هغه تشکیلات باندې بوخت دی او هغه خبري چې هغه په دوی پورې اړه درلوده البته اوس مثلا د بندیانو موضوع هغه په دوی پورې باید اړه درلودلی دوی دا خبره خلاصه کړې وای او دا پراواک پکښې درلوده اختیار یې پکښې درلوده بندیان یې خلاص کړي وای د طالبانو سره بین الافغاني مذاکرات کښېنستلي وای رسېدګي یې کړې وای خو متاسفانه دا چې دا طرف هم زموږ تسې د افغانستان طرف دی حکومت دی د طالبانو هغه هم زموږ طرف دی او د افغانستان خلک دی جوړه د دواړو طرفو جوړه زموږ تسې په خیر ده نو زما فکر کوم چې طالبان هم داسې د خپلو خلکو د مراتبو لحاظ په نسبت باندې چې دا کم خلک چې د دوی سره د دوی د خلکو بندیان دي هلته یو چا به دا لیستونه ورکړي هغه لیستو مراد ته ډېر هغه پرېږدي داسې کوي چې سبا دا نظامي خلک د دوی څه شاته نیسي او د دوی په نظامي خلکو باندې د سولې په باب باندې هر څه خبره چلیږي او لکه اوس مثلا بعضې شان ته زه اشاره کوم مثلا طالبانو په خپل سیاسي کمیسیون کې یا د سولې په کمیسیون کې هغه ډېر قوت راوستی د دې قوت یې هم دوه درې مفهومه دي یو مفهوم یې دا دی چې دوی په افغانستان کې سوله غواړي په سوله باندې دلالت کوي چې دا قوي دغه یې راوستي قاضي قضات یې راوستي سابقه قاضي قضات یې راوستي د سرپرست شورا معاون یې راوستي او د نظامي د استخباراتو رئیس یې راوستي او د نظامي سړی چې لوی درستی دومره فضل اخونه هغه یې راوستي دا هم د دې دپاره راوسته چې سبا په د خپلو خلکو باندې دا خبره په پوره طریقه باندې ومني نو داسې دا د بندیانو موضوع چې ده دا زما فکر باندې هم په دې لحاظ باندې ده چې دوی که چیرې داسې وکړي چې به د بندیانو موضوع دلته لاینحله پرېږدي او کیدای شي چې د دوی خلک به ورته ووایي چې دا دې ولې
لاین حل پرې شوره بیا په دوی کې د حالات یو لکنن چې په حکومت کې دي چې عبد الله یو طرف ته دي او اشرف غنی بل طرف ته دي دغه چې کوچنی ډلې ټپلې هغه هم ستا په کړي کې نو زما فکر باندې یو د دې څه دوی بیریږي. دوهم زما فکر دوی د دې څه دغه کیږي که چیرې دغه خبره دلته ناقصه پاتې شي د سولې خبرې یا د مذاکراتو خبرې دا ډېرې مخته نورې پاتې دي پیچیده هغه به هم داسې لاین حله او ناقص پاتې کیږي نو موږ به سولې ته رسېږو نه. زما فکر باندې بل به په دې کې مطلب او مقصد دا وي کنې دا خبره خو ډېره ښه خبره ده لکه تا چې وویله چې دواړه طرفه انعطاف وکړي او د طالبانو سره مناسبه دا خبره وه چې انعطاف یې کړی وای خو دغه خبرې زما فکر باندې دوی ته خنډ دی چې سبا د انعطاف په ځای باندې بیا به دوی ته خپل مشکلات ایجادېږي نو هغه مشکل باندې به دوی خپل څه پوهېږي. ډېره مننه آغا صاحب. صافی صاحب، د طالبانو روحیه تاسې څنګه ګوري؟ ډېره متمایله ده سولې ته او سوله هغه څه چې افغانان وایي هغه ډول سوله ده، یعنی دوی راشي په ټولنه کې عادي ژوند ته ادامه ورکړي، سیاسي لحاظه د دوی کوم ملحوظات چې دي په هغې فکر وکړي او څه چې وایي افغاني مذاکراتو کې بالاخره مطرح کړي که نه. د طالبانو روحیه داسې ده چې ګویا موږ وګټله او یو فاتحانه انداز باندې غواړي راشي او داسې وښیي چې ګوره موږ یو انچ نه تیریږو او مذاکرات مثلا دوی اوس اوربند حالت کې دي امریکایانو نیټو سره، خو دلته یې په افغان امنیتي ځواکونو باندې بد وضعیت اچولی، بریدونه دوام لري. په تخار ولایت کې 14 سرتیری ووژل شو، دغه راز نورو ولایتونو کې جګړه دوام لري، نن کندوز کې خان آباد کې وضعیت ډېر جګړه ایز او دغه راز تقریبا ګوټ ګوټ کې د افغانستان د دوی بریدونه زیات شوي، جګړه زیاته شوې ده. که څه هم د ملکي تلفاتو اړخ یې د تیرو کلونو پرتله لکه د ملګرو ملتونو رپورټ چې وایي لکه سیګر چې رپورټ خپور کړی و کموالی ښیي، ولې په ټوله کې جنګ تود دی او جنګ ډېر شدید دی. د طالبانو روحیه تاسې څنګه ارزوئ؟ واقعا د یوې سولې متمایله ډله برېښي که نه؟ لا هم باور لري چې ټولې پرېکړې به د نظامي فشار په پام کې نیولو سره هغه وخت کوي چې دوی ټولو ته وښیي چې نظامي فشار راسره دی او بالاخره امتیاز اوسي یا نور مسائل هدف اوسي. زه فکر کوم چې جنگ همیش دا قوانین دي، د جنگ چې کله سولې مذاکرات پیل کیږي دوه طرفونه نږدې کیږي چې خبرې وکړي نو هر طرف به فکر کوم کوشش کوي چې باید په جنگ کې لاسبری ولري چې تر څو په مذاکراتو کې د دې خبرې باید هغه وي په ځای کې نی. خو اما زه چې وینم ستاسو سوال ته راځمه چې نو که درې کاله مخکې موږ لاړ شو طالبانو هېڅکله نه ویلی چې موږ سوله کوو، طالبانو همیش په جنگ ټینګار کوو او همداراز جنگ په ډېر شدت و او اوس هم زه ستا خبرې ته بیا راځم چې متاسفانه چې دا جنگ کم نشو، جنگ تقریبا روان دی او حتی تشدید شوی دی په دغه ولایتو کې چې تاسو نمونه واغستل په تاسف سره. اما موږ او تاسو ګورو چې 13 میاشتې مذاکرات که طالبانو په دې رابطه باندې فرض که نیت نه وای چې په افغانستان کې باید سوله وکړي نو زه فکر کوم چې دوی به مذاکرات نه وکړي او هغه دی چې همیش همداسې انګېرل خو دلته یو بل فکر به وجود دی. صافی صاحب، ځینې په دې باور دي او په ځانګړې توګه ځینې منابع او سرچینې موږ ته وایي د حکومت دننه نه چې د طالبانو سره د سولې روانې پروسې ته د سولې نوم ورکول په دې کې مثلا د حکومت له لورې هر څومره انعطاف چې وښودل شي خو طالبان د هماغه مفکورو سره چې وو لا به هم راڅرګندېږي او په هغې به ټینګار کوي. د بېلګې په توګه د طالبانو یوه غوښتنه دا وه چې بهرنیان دې وځي، ښه دوی واخیسته تعهد له امریکایانو نه په دوحه کې او د فبروري په 19 باندې کابو 15 میاشتې وړاندې دوی عملا د یو نړیوال پرستیج او حیثیت د لیدونکی توافق ورسره لاسلیک کړ. اوس به هغوی بریدونه نه کوي، د هغوی لخوا که څه هم وخت ناوخت لکه د دوی ویاندویان د طالبانو ویاندویان چې وایي په دوی لا هم بریدونه روان دي، په ځینو مواردو کې هوایي بمبار کوي د افغان امنیتي ځواکونو په ملاتړ او بی پیلوټه بریدونو په هکله هم ذبیح الله مجاهد خپلې خبرې کړې وې. د دوی ویان چې کوم دی اوس اساسا د طالبانو په هکله همدا لیدلوری چې دوی راځي، دوی به اوس دویمه اجنډه یې دا مخکې کړې چې اسلامي نظام غواړو، اسلامي نظام غواړو د خپل هیواد دننه
د خپل خلکو په وژنه کاغه حکومت د کار څوک د لاس پوره کول په شدت سره مخ کتل او دا ټول مسائل هغه څه دي چې اندېښنې زیاتوي. دغه مسائلو ته تاسو څومره ګورئ چې دا وار د اسلامي نظام مسله بالاخره داسې واخلي چې هغه څه چې د 19 کلونو لاسته راوړنې بلل کېږي، د بیان ازادي بلل کېږي، او د ښځو ماشومانو د اتباعو حقونه بلل کېږي، دا ټول وګواکي او د دوی لیدلوری ګویا دغه ډول یو څه اوسي. زه فکر کوم چې اسلامي نظام دا اوس هم موږ او تاسې د افغانستان 99% خلک مسلمانان دي، او موږ او تاسې چې کوم نظام اوس هم د اسلامي جمهوریت دی په افغانستان کې، او اسلامي نظام فکر کوم چې هر افغان یې غواړي، او موږ او تاسې ګورو چې دولت د کابل د ناستېمونږ دلته ټولو حقوقو ته موږ درناوی کوو. زموږ هیله دا ده چې طالبان هم د افغانستان اتباع دي، د افغانستان خلک دي، نو دوی په افغانستان کې سیاست کوي، په افغانستان کې به دی آینده ولري. بهتره به دا نه وي چې ډېر معذرت غواړم چې دا جنګونه دی تشدید کړي او کوشش دی وکړي چې د جنګ نه لاس واخلي. صافی صاحب په ډېرې بخښنې سره فکر کوم ستاسې مایک بل لاس کې دی، کوم دویم کس موجود دی، او که چېرې ورته ووایي چې دا ستاسې مایک ډېر ونه ښوروي، یو ډول فضا کې نور غږونه راځي او داسې حس کېږي چې په مایک لاس وهل کېږي، که دغه مسله حل شي وخت هم ډېر کم پاتې دی. په هر حالت ډېره زیاته مننه کوو. کور مودان وروستي بحث ته ورځو. مرتضوي صاحب ته، مرتضوی صاحب شما بهتر میدانین انترنت افغانستان است و مشکلات خود داره، باز هم زحمت میکشین تا بیرون برآمدین در این شب. حالا اساسا میخوایم نتیجه گیری با شما داشته باشیم و امیدوار هستیم دوباره قطع نشه ارتباط ما. نتیجه اگه بگیریم مذاکرات بین الافغانی و مسائلی که امروز مطرح میشه، آیا راه کرده است که واقعا برای صلح افغانستان ایجاد شده، یا منشأ میگیره از سوژه کمپاینی دونالد ترامپ که میخواید با امریکایی ها نشان بده ما از افغانستان میبرایم، کسانی که جنگ را خاتمه نبخشیدن ما جنگ را ختم میکنم و در دقیقه 90 قرار دارم. خب فردا انتخابات، نتایج اگر برای دوباره تصامیم میشان چی خواهد بود هیچ مشخص نیست و هیچ طرف هم در این مورد چیز نمیگه. بسیاری هم به این باور است که حکومت خودش در افغانستان منتظر می انتخابات است و باور داره که امکان داره مسئله سول یک طرفه شده. ما برگردیم به ادامه 19 سال. دیدگاه شما یقینا ببینن که آجندای در دست حکومت وجود ندارد. حکومت هم که حالا می آید بحثای را ایجاد بکنه که مثلا یک دست پیلوتای ما مانده، این قابل سوال است برای مردم افغانستان که مردم افغانستان از حکومت می خواهد که شما چرا این را در جرگه مشورتی مطرح نکردین؟ پس این نشان میده که بحثی است که حکومت افغانستان هم میخواهد که انتخابات ریاست جمهوری ایالات متحده آمریکا بگذره اگر دونالد ترامپ برنده نشه، که چون دونالد ترامپ هم حکومت افغانستان فهمیده است که با حکومت افغانستان با مردم افغانستان پشت کرده، شاید که رئیس جمهور جدیدی که اگر بیاید تیم مقابل دونالد ترامپ اگر برنده شوه، اینا اگر بتونه صحبتای را با اونا داشته باشه. یک بحث دیگه که وجود داره که تا به حال را حکومت افغانستان در ارتباط به قضیه گفتمان متاسفانه هیچ آجنده نداره. شما ببینین که اعلان کردن که بعد از جرگه مشورتی 3 روز بعد گفتمان با طالبان آغاز میشه، اما ببینین که تا به حال را گفتمان آغاز نشده. پس این را میرسانه که از مرحله اول تا به حال را ایالات متحده آمریکا صحبتهای را که آغاز کرده است در راستای تامین منافع خودشان بوده. در این مقطع اساس زمانی اون چیزی که منفعت بسیار زیاد را برده است پاکستانی ها متاسفانه برده است، و به این شکل گفتمانم اگر آغاز شود، اولا که من به این باور هستم که تا ختم انتخابات ریاست جمهوری ایالات متحده آمریکا گفتمان آغاز نمیشه. برفرضم اگر گفتمان آغاز شود، منتج به یک نتیجه 20% که منتج به یک نتیجه مثبت برای مردم افغانستان شما متاسفانه نمیشه. سپاسگزار هستیم آقای مرتضوی، جناب صافی صاحب، آقا صاحب کورمودان چې وخت مو برابر کړ او فرصت مو راکړ چې په دې بحث کې را سره ګډون وکړئ او لیدونکو سره خپل نظریات شریک کړئ. له تاسو هم ډېره مننه کوم. تر میان په پاک الله سپارم.